د جنسي اړیکې یا کوروالې د پرېښودو زیانونه. سلام، ستړي مشئ، زموږ شبنم ګل چینل ته په خیر راغلی. که غواړئ پوه شئ ویډیو تر اخره وګورئ. نارینه جنسپالي او ښځې عاطفي دي. په نارینه‌و کې د سکس پر مهال د ښځو په پرتله کیسه بل شان ده، یعنې نارینه کړای شي له عاطفي اړیکې پرته هم له یوې ښځې سره سکس وکړي، خو ښځې بیا تر سکس مخکې عاطفي ته اړتیا لري. یو دوست پوښتنه کړې چې د سکس یا کوروالې پرېښودل زیانونه هم لري او که نه. اول خو دا چې د جنسي اړیکې پرېښودل دوه حالته لري، یا ډیریږي او یا کمیږي. خو هغه چې جنسي اړیکې ته مجبوریت له مخې نه پرېږدي، یعنې میرمنې هم لري او مسافر هم دی، خو جنسي اړیکې ته یې زړه نه کېږي، حتما ناروغي لري چې د شکر ناروغي، رواني سټرېس او یا ورځنۍ بوختیاوې مهم لاملونه دي او باید ډاکټر ته مراجعه وکړي. خو د کوروالې پرېښودل کوم زیانونه لري؟ هغه متل دی وایي چې اموخته خور بلا خور وي. هغه چې د سکس مزه یې څکلې وي، تر پرېښودو وروسته یې د ستړیا او رواني فشار احساس کوي، چورت وهي او په ډېرو وړو خبرو غوسه کېږي. د ښځې او میرمنې ترمنځ اړیکې د ماشوم او مور په شان دي. تر هغه چې یو بل لمس نه کړي، په بدن کې مثبت اکسیتوسین نه ډېرېږي. دا هغه مواد دي چې کله هم میرمنې ته ورنږدې کېږي، تاسو د ګرموالي احساس کوئ، اغېڼ مو کلکېږي. خو که چیرته مو ځای بیل وي او یا ورسره نه یاست، نو پوه شئ چې دا هورمون له فعالیته لویږي. کله چې دا هورمون غیر فعال شي، په بدن کې د ستړیا احساس ډېرېږي. که څه هم دا ډول سټرېس او ستړیا احساس ناروغي نه ده، خو که غواړئ له دې ستړیا خلاص شئ، کوروالې یوازینۍ حل لار ده.